بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ چې کوم ټاپک دی جنرال کریکټرز اف برایوفایټس. برایوفایټس موږ هغه بوټو ته وایو چې په هغه کې واسکولر ټیشو مطلب زایلم او فلویم نه وي. نو موږ ګوره تاسو ته پته ده ټوټل پلانټس موږ په دوه مین ګروپ ته تقسیم کړلی، یو دی برایوفایټس او بل دی ټریکوفایټس. نن تی موږ د برایوفایټس جنرال کریکټرسټیک وایو. چیرې برایوفایټس کې داسې څه خصوصیت دی چې هغه د ټریکوفایټس نه بدل دی. نو ګورئ د دې خدا خصوصیت چې ډو ناټ هیو واسکولر ټیشو. برایوفایټس یا برایوفایټس موږ هغه بوټو ته وایو چې په هغه کې به زایلم او فلویم نه وي، مطلب واسکولر ټیشو به پکې نه وي. دا خو شو د دې ډیفینیشن. نو د دې جنرال کریکټرسټیک اورنۍ خبره دا هیبیټیټ چې دا برایوفایټس به موږ ته په کوم علاقو کې زیاتره میلاویږي. نو دا به ته میلاویږي خصوصا مویسټ مطلب داسې ځای کې چې هلته کې نمی شیډي او یہ سایه‌دار به سایه غونډه کې وي. شیډي پلیسز سایه‌دار علاقو کې مطلب کوم ځای لکه راکس، ډیمپ والز او بینک اف ریور، مطلب لمدو کمرو باندې به ته ملاويږي. ټیک داسې لمدې کمرې شټانس یا په داسې دیوال چې هغه کې خامخا نمی اوبه په هغه به ته ملاويږي. او بینک اف ریورز لکه دا دریاب دی، نو په دې دریاب په سایډ باندې ته ملاوي دي. مطلب دیو لون نمی لازمی مست وي. د دې نه بعد بیا د دې بل جنرال کریکټرسټیک دا خبره چې نان فلاورینګ. دا برایوفایټس داسې بوټي دي چې دا به ګلونه نه نیسي. دا ورکوټي کچې بوټي دي، دې کې به د ګلونو د نیولو سیستم نه وي. او بل دې خبردار خصوصي خبر پکې چې ریکوایر اف واټر فار فرټیلایزیشن. دا فرټیلایزیشن څه ته فرټیلایزیشن دی ته وایي چې کله میل ګیمیټ او فیمیل ګیمیټ ملاویږي، دا ملاو شي نو دا یو زایګوټ جوړوي. نو د میل او د فیمیل ګیمیټ د ملاویدو ته موږ څه وایو فرټیلایزیشن. نو دې فرټیلایزیشن دپاره به اوبه لازمي پکاري. نو چې اوبه لازمي پکار نو د دې ته بیا موږ امفیبیس پلانټ ته وایو، امفیبیس پلانټس. د دې نه بعد بیا د دیو خبره کوو ټیلس. د دیو چې کوم باډي ده هغه باډي چې کوم ټوټل باډي ده، د دې ټوټل باډي ته موږ ټیلس وایو. او ټیلس تاسو ته پته ده سو پیری موږ ډسکس کړی ده ټیلس چې دا به د بوټي د دیو چې کوم سټرکچر دی کوم جوړ نو په دې کې به داسې ټرو روټ په پکې نه وي او ټرو سټیم او ټرو روټس او ټرو لیفز پاڼې، دا به په دې کې صحیح پاڼې او صحیح زیلې به پکې نه وي. د دې نه بعد بیا دلته کې رایزایډ نوم یو ټکی دی. رایزایډ د دیو د ټرو لکه پرس دا زموږ سره یو دغه دی برایوفایټس بوټی دی. نو دیو چې کومه زیله لایک سټرکچر جوړېږي هغه ته موږ رایزایډ وایو. څه ته وایو؟ رایزایډ. نسې رایزایډ. د رایزایډ نه بعد بیا د دیو بل یو کریکټر دی ډیفیوژن. دیو چې کومه خوراک دی د ضرورت وي نو دیو به هغه ډیفیوژن به کوي. ډیفیوژن او ډیفیوژن تاسو ته پته ده چې د هایر کنسنټریشن نه به لوور کنسنټریشن ته مالیکیولز وي. که فرض کا په دې جسم کې د خوراک کمی دی او بهر خوراک ډېر زیات دی، نو دا خوراک به د ډیفیوژن په عمل باندې دنده راځي او دې ته به میلاویږي تھرو ډیفیوژن. د دې علاوه بیا ګیمیټوفایټ په دې کې ډامیننټ. ګوره دلته کې ډامیننټ غالب ته وایو که نه، او دې کې صرف ګیمیټوفایټ دی او بل سپوروفایټ دی. که دې کې الټرنیشن اف جنریشن کېږي نو په الټرنیشن اف جنریشن کې بیا زموږ سره سپوروفایټک جنریشن وي او بل ګیمیټوفایټ جنریشن وي. نو په دې باندې لږ ځان پوهې کوي. په دې کې به ګیمیټوفایټ چې کوم جنریشن دا به ډامیننټ وي. ډامیننټ مقصد دا دی لکه فرض کا دې خو ګورئ دا زموږ سره بوټی دی او په دې بوټي کې دا سپور راغی ښکته راولېد، دا بیا جرمینیټ شو، د دې نه بیا بل بوټی راوخوت که نه، دا بل بوټی راوخوت او داسې دا بل بوټی راوخوت. نو دلته کې په دې کې خپل میل او فیمیل آرګن لکه دا فرض که میل آرګن شو او دا فرض که فیمیل آرګن شو. نو میل او فیمیل آرګن کې بیا دنده ګیمیټس جوړېږي. ټیک ده، نو ځکه ورته موږ ګیمیټوفایټ وایو. دا میل او فیمیل آرګن چې کله میله شو دوی زایګوټ جوړوي او دې زایګوټ نه بعد بیا نوی ماشوم جوړېږي. نو دا خبرې په چا کې اصل کېږي؟ لکه دا زموږ سره فیمیل آرګن دی، دا فیمیل آرګن دی. نو په دې فیمیل آرګن باندې بیا دلته کې سپوروفایټک جنریشن شروع کېږي. دا په سپوروفایټک دی دا. ټیک ده، نو دا سپوروفایټک په دې باندې پروت دی که نه. د دې ګیمیټوفایټ نه دلته خوراک میلاویږي او د دې ګیمیټوفایټ د دې بوټي نه لکه دا تور کلر باندې سپوروفایټک دی او دا ګیمیټوفایټک دی. ټیک ده، نو د دې نه دلته خوراک او اوبه هر څه دننه میلاوي. دا به ډامیننټ دی. دا ډامیننټ دی. ډامیننټ مقصد دا زموږ سره کوم چې جینیټک چپټر کې ډامیننټ جین او ریسیسیو جین دا قصه نه ده.
دلته کې ډامیننٹ مطلب دا دی چې د دې ګیمیټوفایټ جنریشن به د سپوروفایټک جنریشن له خوراک ارسدا ورګي لکه دا سپوروفایټک په دې ګیمیټوفایټ بوټي باندې جوړیږي په دې باندې بیا به دې کې سپور جوړیږي سپونه بیا راوځي بیا به نور بوټي جوړیږي نو دلته کې ګیمیټوفایټ زموږ سره ډامیننټ بیا مخکې په ټریکوفایټ کې بعضې داسې بوټي دي چې په هغه کې سپوروفایټک بیا ډامیننټي او د سپوروفایټک نه بیا د ګیمیټوفایټ ته بیا خوراک ملاوي انشاءالله هغه به په هغه کې ډسکس کوم دوی ګیمیټس جوړوي څه جوړوي ګیمیټس چې ګیمیټس جوړوي نو د میل ګیمیټ ته موږ وایو سپرم څه شی سپرم او د فیمیل ګیمیټ ته موږ وایو ایګ یا اوم یا اوه چې څه ورته تاسو ویلی شي نو دا میل ګیمیټ سپرم او چې ملاو شي هغه بیا زایګوډ جوړوي او زایګوډ نه به بعد بیا ایمبری جوړېږي او ایمبری څه شی د فیوچر ماشوم وي دلته پکې یوه خبره یاد ساتئ فرټیلایزیشن نیډ واټر دا خبره خو دلته وشوه چې د دیو د فرټیلایزیشن دپاره به خامخا اوبه پکاري هغې ته اوس لږ وګورئ لکه فرض کړه دا زموږ سره یو فیمیل بوټی دی زه به تاسو وایم چې دا فیمیل بوټی دی او په دې کې دا هغه فیمیل پارټ دی دا ټیک ده دا فیمیل پارټ دی نو دلته کې دا میل بوټی دی په دې میل بوټي کې دلته کې دا میل حصه په دې کې دا سپرم دی دا سپرم چې دا شی وچاودو دا بار ته راووتل دا بار ته راووتو نو دا به دې ځای کې ته په هوا راځي او نه به داسې راځي بلکې دا به د اوبو په مدد سره داسې راځي اوبو په مدد سره نو چې دا سپرم یې دلته راوړ نو دا به دلته راولېږي سپرم ښکته راغی نو دا د دې سره به میلاو شي زایګوډ به جوړېږي نو د فرټیلایزیشن دپاره به دیو ته د اوبو لازمي خامخا ضرورت دی بیا ایمبروفایټس چې چېرته راځي مطلب بوټي ته په اشاره ایمبروفایټس مطلب دا چې دوی به ایمبري جوړوي کله چې دا سپرم راغی دلته کې د دې انډې سره چې دا میلاو شي نو دا انډ او سپرم چې میلاو شي دوی زایګوډ جوړ شو او دا زایګوډ به په دې فیمیل آرګن کې مطلب آرچیګونیم کې په آرچیګونیم کې د څه ټایمه لپاره محفوظ وي بیا چې دا په دې کې محفوظ وي نو دې نه بیا واپس سپوروفایټ جوړ شي داسې کلیر نو دا ایمبری جوړولی شي ایمبری جوړېږي دې نه د دې نه علاوه بیا سپوروفایټک جنریشن خو دغه دی چې د دې ګیمیټ نه به واپس دا سپوروفایټک جنریشن جوړېږي سپور به په دې شي کې بیا جوړېږي انشاءالله دا پکې خیري مخکې بیا په تفصیل سره ډسکس کوم او په دې کې به الټرنیشن اف جنریشن هم کې الټرنیشن اف جنریشن باندې ما تاسو پوهه کړي او بیا به هم که خیري په دې تاسو پوهه کوم د دې مثالونه زموږ سره لیور اوټ دی د بروفایټس خبره کوم بروفایټس خبره چې دې کې لیور اوټ زموږ سره بروفایټس دی مطلب دې کې به واسکولر ټیشو نه وي هارن واټس او موسیس دا زموږ سره د دې مثالونه دي نو دا خبرې شوې د بروفایټس عام جنرل کریکټرسټک مونږ ویل هغه بوټي چې په هغه کې واسکولر ټیشو نه لکه زایلم فلویم نه نو دا خصوصیت نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ